رحیم دانن چې کما زنګ پروګرام او دا جلسہ جلوس یا په بارون کې زنګ 100 غنټه میټینګ وشو دا دا پېښور های کورټ او وینا باندې پټول صبح کې وشو دا د ګرانې خلاف وشو کم کمر توړ مهنګای چې دا حقیقت دا دی چې دا غریب خو پردا چې دا ډېر خانه خلک بملا ماته کی او مونږه دا وکلا برادری پلاوله پیرا د دې خلاف راووتو مونږ ټول سیاسي پاټو ته اپیل کوو چې خدای ته وګوره خپل اختلافات ختم کړي او ټول یو موټی شي مونږ به ستاسو نه مخ کیو که جیل ته ځو مونږ به ځو که ګولۍ خورو مونږ به خورو خو مهرباني وکړئ تاسو هم یو شی او مونږ ته دا وکړئ مونږ به در شو انشاءالله او زما دا پوره امید ده که خیر چې وکیلان څه دپاره راوتي دي هغه خبره خامخا شوې ده ډېره مهرباني. بسم الله الرحمن الرحیم. زه شکیلا زمان ایډوکیټ نائب صدر تخت بای بار. نن زمونږ وکلا چې کوم دي هغه ډیر په ګڼ تعداد کې په دې کومه چې مهنګایي ده په هغې کې راغونډ شوي باروم کې دلته احتجاج وکړو ریلیم بار روکا غله ټول رالل او ډیر سیر حاصل بحث وشو په مهنګایي باندې او چې کله داسې سوشل ایشوز راغلي دي نو زمونږ وکیلان همیشه د دې خلاف اواز اوجت کړی دی او نن هم په پرایس هایک انفلیشن پر کیپیټا انکم په هر څه باندې هغوی ډیر سیر حاصل گفتگو کړله. زه د خپل وکلا کمیونټي د هغوی د یونټي هغوی ته زه شاباسی ورکوم او ډیر ښه وکړل او ډیر ښه زمونږ دلته کې ګیدرنګ وشو او احتجاج وشو ډیره مهرباني. رحمان رحیم صدر صاحب خو ډیر په تفصیل سره خبره وکړله او زمونږ د های کورټ بار چې کوم دی بار های کورټ بار والا کوم ډایرکشن مونږ ته راکړي د هغې مطابق چې به کوم دی مونږ خپل ریکارډ احتجاج ریکارډ کو د ګرانۍ خلاف خطه چې په دې وطن کې نن سبا کومه ګرانۍ ده نو دا ډیره زیاته ده د غریب اولس ژوند ډیر زیات تنګ شوی دی نو په دغه وجه باندې زمونږ د ټولو سیاسي چې کوم جماعتونه دي کومې پارټۍ دي هغوی ته هم دا درخواست کوو چې په دې حواله سره کم از کم خپل کردار ادا کړي او د حکومت نه دا مطالبه کوو چې فوراً دا څومره کومه ګرانۍ ده دا دې فوراً ختم کړی شي او غریبانو ته چې کوم دی نو هغوی ته دې ریلیف ملو شي.